پسکن للو کې د نر بچي د پیغمبر علی سلام نظام غو نظام دنیا ته پیش کا د پیغمبر علی سلام غو میشن پیش کا دنیا ته اسلام دا پټول دنیا باندې عالی دین دی زما رولو د اسلام لار خلق نشي روکاوله نو د اسلام او د هندستان او د سیکلر قوتونو مقابله په دې طریقې سره وکاو چې د انډیا د مصنوعاتو بایکاټ وکوي لا سوچت کوي په بازار کې دا غي تیل ملاويږي دا غي مالګه ملاويږي هر سیز دوايي خلک دا غي استعمال کوي د انډیا والا دوايي خدا او وی ترانسپلانټ آل تخه کیږي نو دی بدبختو تا لاستان نه کوي دی بدبختو تا لگ زور ور کوي وی لا تو کې بھوت باتو سے نہیں مانتے ہیں دی تبا عملی جواب ور کوي او دا دی سم مطالبات او قراردادونه لیکلی دي یہ اجتماع او آئی سی تنظیم سے مطالبہ کرتا ہے کہ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے تحفظ کا قانون پوری دنیا کے سطح پر بنوائے تاسو تا منظور دے نمبر دو انڈیا پی جے پی کے جن ارکان نے گستاخی کی ہے ان کو قراری واقعی سزا دلوانے کا اہتمام کیا جائے منظور دے انڈیا کا وزیر اعظم امت مسلمہ سے اس گنونی حرکت پر معافی طلب کرے تاسو تا منظور دے یہ اجتماع حکومت پاکستان سے مطالبہ کرتا ہے کہ انڈیا کے سفیر کو ملک بدر کیا جائے منظور دے یہ اجتماع حکومت پاکستان اور اہلیان سے مطالبہ کرتا ہے کہ انڈیا کے تمام مصنوعات کر اجتماعی طور پر بائیکاٹ کیا جائے منظور دے یہ اجتماع مطالبہ کرتا ہے کہ سابقہ حکومت نے آذربائیجان میں جو قادیانی سفیر مقرر کیا تھا اسے فی الفور معطل کیا جائے منظور دے بہرحال زما رونو تاسو ډیر لوی هغه چې کوم دی ایمانی جذبی ثبوت ورکو او ما ته هغه منظر ښکاره شو چې کوم ما تاریخ کې پڑھاو کړی دی سن 61 کې چې کله د توحید رسالت په سلسله کې یو لویه اجتماع د اکوڑی په عیدگاه کې شوې وه او د مولانا عبدالحق صاحب تقریر و تفصیلی او هغه د اکوڑی قاضی القضات حضرت مولانا قاضی انوار الدین صاحب قلم بند کرے دے اس پورے ما سارا پروت تے زما رونو دا کوڑی خلق اگا غیرت مند خلق دی الحمدللہ دئی ڈیر لوی دا ایمانی غیرت ثبوت ور کو زدہ دئی جذبے تا سلام کوم انشاءاللہ او چے کل ضرورتی نو تاسو براو دا انشاءاللہ زکا چے ہر سڑے وی چیزا جنت تا بدم خو لیکن جنت تا دا لون خوڑ خیرات خو ندے چے پا گندلا سنو بیو خوری د دې د پاره به لاسونه وینځې غسل به کې او چې کله ضرورت وي وینه به یې هم توه خپل د اولاد قرباني به ورکې د خپل عزت قرباني به ورکې د خپل پاټۍ قرباني به ورکې د خپل قوم قرباني به ورکې الله دې تاسو موږ ټولو ته د عمل کولو توفیق راکړي نعره تکبیر الله